او که چرته بیا را باندې د اړو قحط راشي او په قطارونو کې ودرېږي نو بیا به هم ګزارو او که ګیس یو کال نه وي نو بیا به هم ګزارو کړو په دې تنګي کې. او که د پاکستان په میډیا باندې او د پاکستان په عدلیه کې او د پاکستان په های کلاس خلکو کې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بېدبي کېږي نو د الله په ذات مې قسم وي چې یو من ګزاره مونږ نه کړو دا یاد ساتی غواړي. دا لاسه خبره راغلې ده چې ته دې په کرسۍ باندې ناست یې د پاکستان کرسۍ ته دې ورسې او زما د محبوب او د جانان د ته بېدبي کې او زه به تا داسې پرېږدم خدای ګو چې سپلی به دې کړم دا یاد ساتی انشاءالله. تاسو هم داسې وایې تاسو به مونږ سپلی کړو دا یاد ساتی تاسو مونږ په دې وطن کې پاتې کېدی شي. دا خو شکر وباسې چې مونږ تاسو پسې را پاسو نو نه الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوم مبارک دې ته په غلط انداز سره رالې. څوک یې چېلې ته د هغه سپورټ کې څوک چېلې ته دا وکیل به وکیل چې د دې مردارانو دپاره اوس استعمالېږي د چا چې بېدبي کړې ده. ولې د عصیم العوني دپاره وکیل نه استعمالېده وایې که نه استعمالېده که نه؟ او دا قانون صرف زما دپاره راغلی دی. په دې پاکستان کې د امریکې یو سفیرو سفیر نو خو بس یو امریکي والا ریمنډاس ورته ویل کېږي. تاسو ریمنډاس پېژنئ که نه؟ ریمنډاس راغی په دې لاهور کې یو څو کسان د کیمرو د لاندې د سیکورټي د کیمرو د لاندې په ګاډي مووهله او د ګاډي نه پسې بیا اوم ویشتل. هغه چونکې امریکي شهري راغلی و دوه ورځې پس زمونږ عدلیې هغه له دیت مقرر کړه. دا څوک یې چې وژلي نو د هغې دپاره یې دیت مقرر کړه. دې نه خبرې یې کړي دا څوک پاکستانان یې چې وژلي و د دې دپاره یې دیت مقرر کړه. او په لسم او په پنځلس ورځې پس ریمنډاس د پیسو په زور سره ډز شو چې امریکې ته لاړه وتښتېده. ښه نو زمونږ عدلیه ریمنډاس د دیت د وجې نه بخلی شي. آسیې ملعونه چې جار په جخه به د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بد الفاظ استعمالو او دا نه چې یو ځل استعمال کړو جنجال دی که نه؟ تا زما په دې خبره ځان پې یو سړی وي په غلطۍ کې ته یو کار وشي جګړه وي جګړه کې نه هر څوک خلک ورته وایي د عیسایانو د مسلمانانو سره جګړې او هغوی یو شان خبرې کې مونږ بل شان نه. آسیې ملعونې چې کوم خبره کړې وه هغې باندې بیا ولاړه وه ولاړه پېژنې که نه؟ چې همداسې دا ازواج مطهرات د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم همداسې دي. ذات مبارکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم همداسې دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم شان مبارکه کې به غلط الفاظ استعمال کړ دا همداسې ده. دغه آسیا ملعونه دا په جیل کې پرته ده او که په فرانس کې ښه مزیداره ای چې تا حکومتي پروتوکول سره تللې ده وایې که نه؟ خوله خو ده حکومتي پروتوکول سره تللې ده. نو چې دا څوک چې حکومتي پروتوکول سره لاړه او په پاکستان کې 133 داسې مقدمې دي چې په هغه 133 مقدمو کې عیسایان مسلمانان او هندوان رالګېدلي د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بې ادبي کړې ده. او په دې 133 مقدمو کې عدلیې یو کس لاسو پورې سزا نه ده ورکړې. نو چې په دې 133 مقدمو کې عدلیه راولګېده یو کس له اوسه پورې سزا ورنکړه نو مونږ به یو ورځ صبر وکړو دوه ورځې صبر وکړو او چې کله ووینو چې ته ډالر الی او د ډالرو په ذریعه باندې دا سړی الی امریکې ته ورکې اوس هم زه بېګا داسې خبرې وشوې وایي سی آی اے والا راغلی دي وایي چې لکه دا خالد فیصل مونږ له راکې. تاسو به دا خبرې اورېدلې که نه وي؟ وایي دی وایي امریکې والا دا کوم کس چې د پیغمبرۍ دعوه کړې وه د ده نیشنلټي د امریکې ده نیشنلټي پېژنې یعنی شناختي کار یې د امریکې دی همدغه د امریکې زامن دي که نه؟ د ده شناختي کار د امریکې دی. نو د امریکې کسان اوس راغلي دي چې دی زمونږ سړی وژلی دی. نو چې زمونږ سړی وژلی دی نو مونږ له راکې. نو بېګا دا خبره وچلې ده چې دا سړی د جیل نه غیب شوی دی. بیا خلکو وویل چې نه نه دی غیب شوی دی خبرو باندې تاسو پوهېږې که نه؟ دا یاد ساتئ تاسو که دونه د مغرب غلامي کوئ او تاسو دونه د امریکې غلامي کوئ او تاسو د خپل قام سړی په پیسو باندې خرڅوئ نو خرڅۍ یې که نه؟ نو ولې نه خرڅۍ؟ دا عافیه صدیقي چا خرڅه کړه؟ دا مشرف نه و خرڅه کړې؟ دا ایمل کانسی چا خرڅ کړ؟ دا مشرف نه و خرڅ کړې؟ او بین الاقوامي برادرۍ کې پاکستانی قوم هم د دې مشرانو د وجې نه تاسو دونه ذلیل یې که نه؟ چې په ملیشیا کې د امریکې یو کس وزیر خارجه ودرېده وایي تاسو ته پاکستانیانو پته ده لوی غټ کانفرنس و د دنیا کیمرې ورته لګېدلې وې خلک وایي نه وی پاکستانیان هغه خلک دي چې په پیسو باندې خپل مور هم خرڅوي. د دې نه خبر یې که نه؟
پاکستانیان وی هغه خلق تی چې په پیسو باندې په ډالرو باندې خپل مور هم خرڅي چې تا ته د امریکای ولا دونه پیغورو کی چې پاکستانی ته دونه بی غیرت ہے پاکستانی استا لیډران دونه بی غیرت دي چې هغه خپل مور هم په پیسو باندې خرڅي نو تب په بین الاقوامی برادرۍ کې په چین او په امریکا او په یورپ کې سترګې د نورو انسانانو سره څنګه لګې نو موږ بې غیرته نه یو دا چې دا کوم په کورسو ناست دي دغه بې غیرته دي موږ بې غیرته نه یو موږ د خپل میاندو د خپلو خویاندو د خپلو تورسرو عزت الحمدلله کولی شو دا چې دا څوک یې ګډۍ په اسلام آباد کې بربنډ او سر تور سر دی دغه خرڅوي موږ نه یو الحمدلله الله پاک دې رحم وکړي الله پاک دې خیر وکړي شریعت کې یاد ساتي ګور یاد څوک چې د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بې ادبي وکړي حکومت پہ قتلی سب قتلی حکومت ہو مولیا نمر لگے دل وہی حکومت پہ قتل منگو یہ حکومت پہ قتل ہو چلو عمر ابن عبدالعزیز سیف شان حکومت خبر الگ الگ وہی تو مولا مونج نہیں کی گی وہی مولا پسی مونج نہیں کی گی ایسی خبر رکھو مسا او مولا پسی مونج نہیں کی گی کچھ ارتا قطب دا زمانے ادھر تو پمسلہ باندھے نوز بیا زما موز نکی گی چھ زوف دا قطب دا زمانی و غوث العظم سے پسی مخ کیو درے گم غوث العظم سے موز ما نشا تا نکی گی زبا دا غوث العظم سے نشا تا کی گم موز با کاما اللہ غضب با پی کی گی زما پر خبرو پی گی مولا پسی بی مون نکی گی او مولا پسی مون نکی گی علی و پسی نکی گی چھ با موسیلہ سوک ولاری غوث العظم سے حضر شیخ عبدالقادر جیلانی سے غوث العظم دانا چھے لوی خدای ری دا اصطلاحی الفاظ دی یا چې په دې باندې قطب او ابدال ولاړ نو بیا خیر ډاکټر صاحب زما موږ په سینې کې دی پیګه کان او چې اوس د فرص د پاکستان غونته د لړلې خلک دي ا د ته بجلی ګر خبره ده شرمېدلې نو چې پاکستان دا شرمېدلې خلک یو په مولا پتی مونږ نه کیږي نو خپل ځان ولا را ولا دلته چې هغه دلته ودرېږي بل په چا پتی کوم څه نو چې حکومت په ولا حکومت په ولا سزا ورکړي خو په شرط تری باندې چې حکومت د عمر ابن عبدالعزیز صاحب شان دي حکومت په سزا ورکی خو چې حکومت د حضرت عمر صاحب شان دي حکومت په سزا ورکی خو چې حکومت د صلاح الدین ایوبی په شان دي حکومت دي چې د پیرنګي په دې سترګو کې سترګې ورکړي نو بیا به خیر دی حکومت سزا ورکی خو چې راته پته ولګېد چې حکومت ډالر خور دی او راته پته ولګېد چې حکومت پیسہ خور دی رشوت خور دی نو د رشوت خور او ډالر خور او د روپیه خور حکومت په قول او په فعل زما اعتبار نشته بیا د الله تعالی مال خپل دا وسره کی چې دا شرط را پرې کوي.